بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستان امید لرم چې ټول به روغ او جوړ یې او ښه ورځ به مو پیل کړې وي نننۍ جناب زموږ په مایکروسافټ ورډ 2019 یا 2019 ورژن کې زموږ کار په پراپرټي باندې ده دا زما دلته نه مې ورډ رن کړه کله مې چې ورډ رن کړ اوس راځم یو نیو ډاکومېنټ یا بلینک ډاکومېنټ راخلم کله مې چې یو نوی پاڼه راواخسته دلته زم مثال کې طور پر یو ټاپک په دې فنکشن سره مې یو ټاپک ولیکم دغه ټاپک چا لیکلی دی په څومره ټایم کې لیکلی دی او په څومره ټایم کې دغه ټاپک اډیټ شوی ده او په کوم ځای کې سیو شوی ده دا هر یو شی په باره کې معلومات اخلو لکه څنګه تاسو وګورئ کنټرول ای شارټ کټ راغی زدا ځان سره سیو کوم چته سیو کوم دلته نه ډیسکټاپ انتخابو ما ډیسکټاپ کې سیو کوم دلته ډیسکټاپ ته چراغلم دته نوم د پراپرټي ور کوم پراپرټي وای لکه څنګه تاسو پوهیږئ چې پراپرټي وای جیدات تا جیدات یا خپلواری ته وای نو د دغه ټاپک په باره کې مونږ پوره معلومات په پراپرټي کې ور کولای شو پرون مونږ په انفو کې کار کړیو په انفو کې مو منیج ڈاکومنٹ پورے راغلی ہو نن زمونگ سر دا پراپرٹی دا پراپرٹی یو ایڈوانس پراپرٹی دا لکدا کم چھ دے پو دوزرا دریم آفیس یا 2003 آفیس کے دغا پراپرٹی برات لا ٹائٹل دے زمونگ سر سبجیکٹ دے زمونگ سر لیکن کے دا منیجر دا کمپنی دا کیٹیگری دا کی ورڈز دی کمنٹس دی ہائپر لنک دے خو نن سبا زیاتر دغا پراپرٹی کارول کی گی او پراپرٹی کا چیرې تاسو وګورئ چې پرنٹ کوي نو تاسو ته بیا په کار راځي زیاتره کا چیرې تاسو دلته په ډیسپلی کې په پراپرٹی کې دلته کلک کړئ چې پرنٹ ڈاکومنٹ پراپرٹی نو دلته مو چې کلک کړئ او دا مو کې کړئ کلم چې تاسو پرنٹ ورکوي دغه ڈاکومنٹ ته نو په پرنٹ کې به تاسو د دې په ڈاکومنٹ چې څومره معلومات دي هغه به هم ورسره پرنٹ کیږي ځکه چې دغه به مکمل پراپرٹی تاسو ته ورسره پرنٹ کوي رابشي دا کمانډ یو ځل بیا درته کوم راوشه فایل کې مو مور ته راشه آپشن ته راشه آپشن کې به ډسپلی ته راشه ډسپلی کې بدل ته راشه په پرنټ ڈاکومنٹ پراپرٹی باندې به کلک وکړي کله مې چې دلته کلک لری که نو بیا به تاسو دغه پراپرٹی نه پرنټ کیږي خو کولی شئ چې دغه معلومات تا چې کوم پراپرٹی ته ورکړي دي څوک هم چې وغواړي دغه معلومات لیدی شي دغه فایل مکمل سایز څومره دی 12.2 KB ده او پیج سو پانو کې لیکل شوی په یوې پاڼې کې لیکل شوی دی ورزونه یا الفاظ لفظونه په کې څو دي 299 په کې دي او ټوټل ایډیټینګ ټایم په 2 منټو کې جوړ شوی دی ټایټل ګوره یو ټایټل زموږ سره دغه ټایټل دی چې دغه ټایټل همیش لپاره لیدی شي ټایټل او که تاسو دلته ورته بل ټایټل هم اډ کوئ شئ اسانه توګه باندې فار اگزامپل اوس به ورته ورکړم چې ډاکومېنټ پراپرټي دا مې ورکه ورته او دلته ټیکس دا ټیکس ډېر ضروري دی لکه څنګه موږ په نن سبا په فیسبوک کې ټیکس ډېر زیات کارول کیږي چې ته غواړې چې خپل ډیټا یو بل چا سره ټیکس کې او هغوی سره ستا ډاکومېنټ شیر کیږي خو دلته کچیرې تاسو یو فایل انټرنیټ ته اپلوډ کوئ یا مطلب چا سره یې شیر کوئ نو بیا تاسو کولی شئ چې دلته دغه فایل کچیرې تاسو پراپرټي نوم باندې سرچ کړئ او هغه درته معلوم وو چې مطلب دغه فایل ما د پراپرټي په نوم سیو کړی ده ټایټل یې پراپرټي ده خو ډېره ښه خبره ده او که بیا نو چې کوم ټیکس ده د دې سره نور همکار نومونه ما ورکړه لکه زیرک اکیډمي مې ورکړه یا مې د زیرک اکیډمي تر څنګه یو بل نوم ورکړه چې فار اگزامپل محمد عیسا زیرک مې ورکړه او یا مې ورته ورکړه فار اگزامپل زیرک انسټیټیوټ مې ورکړه خو یو څه نومونه مې دلته هم ورته ټیک کړه دغه نومونه مې چې کله ورکړه اوس تاسې کولی شئ چې بیا که هغه فایل چېرته تاسو د ټایټل نه نه که سرچ نو تاسو کولی شئ چې په دې ټیکس کې کوم نمونه تاسو ورکړي په دې هم کولی شئ چې اسانه توګه باندې خپل فایل سرچ کړئ یا ډاکومنټ مو سرچ کړئ کمنټ کمنټ تبصرې ته وایي په یو شي باندې تبصره ورکول کمنټس ورکول فار اگزامپل خو تاسو ته تبصرې په باره کې زه یو داسې خبره کوم چې یاره اوس کچیرې تاسو وګورئ په کرکټ کې څومره کمنټیټر چې دي تبصره کوونکي
اغوی ټول کمنټس کوي، ټولې تبصرې کوي، په هغه په بال باندې هم خپل تبصره کوي، په بیټ باندې هم خپل تبصره کوي، په پلیئر باندې هم خپل تبصره کوي، او چې چا ښه پرفارمنس کړی وي په هغه باندې هم خپل تبصره کوي. نو په کمنټ کې تاسو کولای شئ چې خپل تبصره ورکړئ. لکه فور اگزامپل مونږ وایو چې وی ډیسکس we discuss property in this lesson. It's very important for information. مثال کے طور پر دلتا ماور کا یو تفسیر مې په ولیکله، بیا دلته موږ سره وایي ریلیټډ. ریلیټډ ډیټس چې د کوم تاریخ سره مربوط دی یا د کوم تاریخ سره د دې تعلق دی، نو دغه فایل لاسټ موډیفایډ په سو ټوډی نن ورځ، مطلب زموږ سره درویش او دغه ټایم چې کوم دی او تاسفت ده چې دوه قسمه وخت دی زموږ سره تقریبا په 11 بجې او 9 منټ باندې جوړ شوی ده، او کریټډ ډیټ کریټډ او په دې ټیم جوړ شوی دی په 11 بجې او 8 منټو باندې جوړ شوی دی. دا هلته نه دا پرمیټ هم تاسو کولی شئ چې چینج کړئ، دا پرمیټ په اسانه توګه چینج کیږي. لاسټ پرنټ کچېرې تاسو د دې نه پرنټ اخیستی وي، هغه ټایم هم درته ښیي چې تاسو د نه په کوم ټایم باندې پرنټ اخیستی دی. نو اوس د دې ډاکومېنټ نه موږ کوم پرنټ نه دا اخیستی، ځکه موږ تا نشو کوي. بیا زموږ سره د دې نه ریلیټډ پیپل اتر دغه فایل چا لیکلی ده، زیرک لیکلی دی، او لاسټ موډیفایډ بای زیرک باندې موډیفایډ شوی هم دی. اوس ریلیټډ ډاکومېنټ اوپن فایل لوکیشن، دغه فایل زموږ سره په کوم ځای کې پروت دی؟ دغه دی زموږ سره په ډیسکټاپ باندې پروت دی، پراپرټي په نوم فایل دی. دا به هم دلته لوکیشن راته وښيي. شو آل که تاسې وغواړئ چې نور انفارمیشن یا زیاتره معلومات ترواخلئ، تاسې کولی شئ چې هغه هم دلته شیر کړئ. لکه څنګه تاسو پوهیږئ چې په 2003 آفیس کې دغه مخکې پخوا به دغه ورژن ډېر زیات استعمالېده. ریډ آنلی آر کیو دا هایډن دی او سیستم دی. بیا زموږ سره سمری دی، ګوره هلته کوم څه چې ما ورکړه هغه دلته ټول راغله. کیورډز هم راغله موږ ته، کیټیګریز هم راغله، او کمنټ هم راغی. او که چیرې ته لینک ورکې دغه فایل دی په فیسبوک وغیرہ یا څه باندې شیر کړې، نو دلته لینک هم ورکوئ شي پوه شي. www.facebook.com/MohammadIsaZirak. یا مطلب تاسو کوم بل لینک ورکوئ، دلته موږ ته هغه خبره کوي چې څو پاڼې دي تا سره، څو پیراګراف دي، څو لینونه دي، څو ورډزونه دي، څو کریکټرز دي، او څو کریکټر ود سپیس دي. کریکټر دلته حرفونو ته راځي. کنټینټس کې ټایټل اوس پورې لا دا فایل سیو شوی نه، دا چیکډ بای دا فایل چا چیک کړی دا چیکډ بای. مثال کې طور پر زیرک ورکمه دا ایڈ کرا سره کلائنٹ سو دے ڈیٹ پر کوم ڈیٹ کمپلیٹ شوی دے، کوم ڈپارٹمنٹ کې تاسو کار کوي. فار ایگزامپل مونږ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کې کار کوو، دا ټول معلومات تاسو ورکوي شی. کله مې چې دا ار یو شی ور پر دلته مې دغه اوکے کم، اوس تاسو کولای شئ چې د خپل پراپرټي په واره کې کڅوک هم راشي دلته نامو سیو کزان سره کڅوک هم راشي دلته رازمه پراپرٹی فایل زمونږ دغه کسو کې هم خلاص کی، نو هغه کولای شي چې مکمل معلومات وګوري. کوم معلومات مونږ ورکړي په پراپرٹی کې هغه کولای شي چې په اسانه توګه ټول معلومات د ځان سره وګوري. بس بیګا هم مونږ دا خبره کړې وا چې روژه دا زیاتې ویډیو څوک نشي کتای، او مختصره مختصره ویډیو جوړول په کار دي. نو نن بیا موږ په پراپرټي باندې یو مختصر کار درته وکړو چې نن 5مه ویډیو وا، او په 5مه ویډیو کې موږ نن کار وکړو په پراپرټي باندې. نور موږ ته راکې اجازه په لوی الله مسپارو. روژه دا ځان تم دعاګانې کوي، موږ هم په دعاګانو کې یادوي، کله مو هم مې یروي. د لوی الله په امان.